السلام علیکم مینوالو نن مونږ غاڼه تراغلی یو چې موږ سره غنی رحمان هم دی او کپ شپې بلګو تاسو ته کلی ماحول هو غاڼه به تخو راځي موږ سره اوس چې ګوړه څنګه تیاریږي د ګوړې اده به تاسو ته ټول پروسس چې څه طریقه باندې ګوړه جوړیږي دا شربت ته بایو ګوره دا غنی ډاله دا بای دا پلیم پکې چولی دی خو پلی کوپرا بادام اوس کې او چغجې نور اوسه ار سری پکې ها دا غل سپیشل ډاله دا دا بوسوډی خانم لګی دی دا چې کوم ټوپې ټول دا غنا دا با مرغے السلام علیکم عمل ماشاء اللہ کیا خدا بابا ماشاء اللہ برقرار مادر مکمل اردو دے اوکار تاڑم دے بابا رضی اللہ پاک دیر عمر ورکی دا شاہ نظر بھائی لگیا دے خوخ کلے دا گو رہے ہاں پاکستان کے دا کاروبار دے ہو رہے خلق نن سا بابا سو گانے شروع دی او گنی کلے بس پاندو لے پاکے دا سے ماتے ہو گو رہے بابو جی دا نو سٹائل دے بابو جی دا نن دا غور تا سیکل نتیزی ماشاءاللہ اللہ دے منا کامیاب کی ٹول اللہ دے تو سفر دا انسان ہندے وی جناور دے کنا لگی ماشاءاللہ
دا وګوره لکه سپیشل زیر خپل کلیوال ماحول له دا گاڑی دا وګوره غانه تراغلیو دا پکې ناشنا گاڑی دا دا غانه تراغلیو وګوره مینوارو خپل سپیشل غانه دا او دا راکان لګیا دي ته کې تا ته دا وګلل دي غنی رحمان په غانه کې وروره غنی چوکي ښه سپیشل دا وګوره او چل از د کوي دا غنی چوپ دا مشین لګیا دی په پیټرولو چلیږي دا تاسو کتی شئ او غنی رحمان بوس او د غانه جوس کی دا سپیشل ښکلې جوس والا ورکا وګوره پور راخیږي او دا به تاسو مونږ بیا خو چې کرے تر کې چې ان شاء الله دا کلیوال ماحول دا بیا دی کې چې هم دا ګوړه شوی دی دا وګوره ماشا الله دا شوی دی باندې تلی کوم لګې دلې پلے وتا خیر ہاں او کنا دے بانے پخی گی دا شربت تے بھائی گورے صفائی رو باسی دا سپیشل شربت را گئے غنی رحمان دا ادیب اس کی تک گوڑے شربت تک انو شربت وہ لگا گو رہے دا ڈیر خطرناک تھے گورے خیال کرے ہاں ماں تک گوری رہا گوری بد بد پیر پروت تھے بیگما ادھر انوار تھا پیتا ہو لگے یعنی رحمان یا ٹوپ دا دے ہاں ہاں بیا ہدی دا کی بیا آو دا خیرہ غنی لگیا رے بھائی دا گانے گوڑے لڑی گانے تنن ناغل لے سڑے خوش پیشے لو او غنی رحمان دے کی دا غم دے لگو پیشے رے دا لڑکی رے ای لڑم دا گا دا بوئی رگی آ در تلاڑ جان کوالر شدی چاڑنا دا لگا دا ہاؤ کا پسولی ختمو مہاں دا گانے دا سپیشل سفر جوڑ کر دے دالو کی خانہ دا بھائی دے کے بھائی انجینئر دے دا گوڑے ہاں دا گوڑا دے اباسی دا ټول کمال دا دل آسو کے دے ہاں دا دے بس دا گوڑا دے لڑا تباش ہاں دا دے صحیح برابر راولی کا نا تے باندھے مار سو گرے نہ پوئے گی ہاں تے باندھے پزل سے پوئے گی ہاں پدے بے بیا روبا سی استاد پخی خش پیشل ہاں بے بے تیاری بے بے خرو کخیر ان شاء اللہ گنے چپی ہاں شم دے دابم پکے پخو روس تو کنا دا بیا خرو ان شاء اللہ تعالیٰ کخیر دا شړشم چې دی کنه دی په دې باندې کنټرول دی ځکه چې غاڼه کې خلک خوراک ډیر کوي ولې کار کوي ټوله ډیر زیات او مرچکې به کې تیز او شملې چې ور سره هغه جدا خوند دی بیا دا چرګ سره دی نه برابرې نمبر
دا بادر استاد دی ایسال دا د د ګوتم سوزولې د په ګوړه باندې خوده لګیا دی غنی د په مسالدار ګوړه جوړې سپیشل دا اوس ګوړه ها ګوړه نه خلوله ها خو خبره نه یو لږ به تخلي ته واچې نور بده ته واچې دا وګوره ماشا الله تو هم کری د پالو ها ګوړه کې دا سپیشل وګوره دا مسالدار جوړې ماشا الله دا جوڑی سب روکا پگر میں چتو نخرے وہ بس بازی گوٹ کی دا گو رہے گا جوڑے ورکا خبر بہو کنے مدر تا من جے پھلم نہ راجی ان کیا ذرا شمان بڑا سیوا گڑا پھاکا یار نو ماں تو درندے وچ زیادہ ننبے دی ماں دے روک نور کارو گا اے گڑا خری ہو گانی گو انی گوتا دے ونا سوجی چخ چ اور پسرا والا یہ خشے دا تاو کھڑا بس ہم پھلا گانے تے لگا پرن میں ڈیرہ کھڑ دے دا من نے گنگا ڈاڑی نہیں لگی دے نوکری سنگ خیر خیر چکه دور صحیح رہو گورا ہاں صحیح دس برابر صحیح صحیح تے سڑے رسی جتا سدا غلط سو کلو خود کلا یار پاگ ہوندو بلے سو موجو زین تا داڑو یورا تم نے ٹھیک دی ونتیا نا ہاں داتا والا کا پرم بھی ورگا نو موجو جو ہوشی کنا لمدا کھٹا کھنے چلو لے بدل موبائل تے نہ لاو کا اوے پدی ویڈیو کر مارا کنا لا بلم دئی نا زورا دینا بوتے کی من اصل کنا وقت کی یوں میں موش زن بس پدما اس پم ٹول موٹر سائیکل دنی وڑی کھڑا تو لو کا کنا کی نو ہے جا دیکھ لا چلی نا جینا نا دیکھ لا سم جینا بس جا پڑی سب جینا دا خطر دا غنی ڈالے دا بھائی دا پلیم پکے چولی دی خوب پلی کو پرا بادام اس کی او چاجے نو رسا ہر سری بکہ ہاں دا غل اسپیشل ڈالے دا دا بو سوڑی بس دا غنی له ډاله مونږ تیار کړه او دا بدل اوس ورکو دې کې مسالدار ګوړ تاسو خولې ده کنه سوال مننه وکیل خان الله دې شاکر وکي او کو دا دا د غشن جری ساته ډاله ملاقات کني دا دې بس کړ کنه دا ګوري واه دې زه ته مهرباني اسلام علیکم